چې کله هم د فوټبال خبره کیږي نو ستاسو ذهن له ضرور د رونالډو نوم راځي، ضرور به دله د میسی نوم راځي، ځکه دا کلاړیان چې کوم دي د فوټبال غټ کلاړیان دي. خو په دې ویډیو کې مونږ د رونالډو حوالے سره خبره کوو چې د رونالډو منتلی انکم څومره دی، د میاشتې څومره پیسې ګټي، او د مسلمانانو سره څومره مینه ده، د مسلمانانو سره څومره مینه لري. نو په دې دوه ټاپکو باندې به په دې ویډیو کې خبره کوو د رونالډو حوالے سره. نو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ډیره ضرور شریکوئ. راځو د ویډیو مین ټاپک طرف ته، رونالډو حوالے سره چې د رونالډو منتلی انکم څومره دی، او هغې نه پس به مونږ په دې باندې هم خبره کوو چې د رونالډو مسلمانانو سره مینه څومره ده، او د اسرائیل نه نفرت څومره کوي. په هغې باندې هم یو ډیټیل ډسکشن کوو. خو هغې نه مخکې د رونالډو د میاشتې چې کم انکم د US ډالر په ډالرو کې دي 17 کروڑ 75 لاک ډالر چې کوم دي، هغه د میاشتې ادا په اکاونټ کې جمع کیږي. جی که چېرې دا تاسو پاکستانو ته راواړوئ، د دې نه 4 ارب تقریبا 98 کروڑ روپۍ دی نه جوړیږي. دا د میاشتې انکم دی، دا ټول عمر نه د میاشتې. اوس به تاسو وایئ چې دی دا دومره پیسې د کوم ځای نه ګټي؟ نو دا د دنیا ډېر زیات څنګه چې IPL او PSL کرکټ کې چلي، دغه رنګ د فوټبال هم د دنیا غټ غټ لیګونه ویجي. اوس دا رونالډو کلاړي چې کوم دی، دی د سعودي عرب هغه د هغې دا کلب نوم منه ایر شو، د هغه کوم کلب چې دی ایستلی و په څونه عرب روپو په څونه عرب ریال باندې هغې ایستلی و. جي هغه ذهن هغه نوم یې زما د ذهن نه ووتو سعودي عرب کې چې کوم یو کلب دی ایستلی و. که چاره یادې کمنټ کې را سره ووایئ. خبرې مطلب مې دا دی چې څنګه ویرات کوهلی د IPL نه د دنیا پیسه ګټي، یا نور کلاړیان اوس بابر اعظم د PSL نه پیسه وګټي، بیا هغې نه پس سریلنکا پریمیر لیګ، یا بنګلادیش پریمیر لیګ، یا کینیډا پریمیر لیګ، دې مختلف لیګونو نه. نو دغه رنګ یو خو د فوټبال ورلډ کپ کېږي فیفا چې ولله ویله شی کې، خو د دنیا د کرکټ ورلډ کپ کې دومره پیسه نشته څومره د فوټبال ورلډ کپ کې. د کرکټ ورلډ کپ کې چې مثلا خبره کوم 10 روپۍ وي، نو د فوټبال ورلډ کپ کې 100 روپۍ وي، لکه دومره فرق دی پکې، 100 ګونه فرق دی پکې. جی نو یو خو فیفا ورلډ کپ کې دا دنیا پیسې ګټي، چې دینه علاوه دوی مختلف لیګونه کوي، مختلف ټیمانو مختلف کلبونو دوی ځان سره ساین کړي وي، چې دوی له دنیا پیسې ملاوي. دا کم اماؤنټ چې تاسو لما یاد کو چې 17 کروڑ 75 لاک ډالر چې کوم دي د انکم دنو، دا بالکل حقیقت ته دی کې مطلب صدا سي دروغ نشته. جی اوس په د رونالډو حواله سره خبرو کو چې د مسلمانانو سره څومره مینه دي. تاسو له مخکې یاد شي چې رونالډو یو پریس کانفرنس ته کېناستو، نو مخکې له د کوک د پیپسي بوتلې پرتې وې چې هغه سایډ لکیږي، نو صرف هغه کوک بوتلې یا پیپسي بوتلې سایډ لکولو باندې د پیپسي او د کوکو هغه ټایم پیپسي او کوکو د هغې په 40 روپو نقصان شوی. د صرف دا ویلو چې وایي زه خلکو له دا مشوره ورکوم چې زه هم ساده او بس کوم او تاسو هم ساده او بس کوئ. جی دا کوک یا پیپسي وغیره څومره هم کولډ ډرنکس دا د صحت دپاره وای ټیک نه دي. او دې نه علاوه یو بل انټرویو کې دا هم ویلو چې د اسرائیل پروډکټس نه بده تر هغې نفرت کوم تر څو چې اسرائیل په مسلمانو ملکونو باندې ظلم کوي. دا هم د په یو انټرویو کې ویلو. اوس په تیر شوي فیفا ورلډ کپ کې د اسرائیل چې کوم پرایم منسټر د اسرائیل PM سره د لاس هم نه ملاو کړی، دې په سیده تیر شو. جی نو دا د مسلمانانو سره مینه لګاو دی، د مسلمانانو سره ډېره زیاته مینه لري. ولله دوی کې چې د زړه هم د سینه هم د مسلمانۍ دپاره کولو شي، دا خپله هم مسلمان شي. جی نو په دې ویډیو کې د اپډیټس ډیره زیاته مننه. جی والسلام.